ونه چې کوم دی موږ د سیاسي پلیټ فارم نه کله یې دغه ډیمانډ شوی دی موږ یې نه پاکستان وکړو نو لہذا د دانه پس بیا د موږ دا ذمہواري جوړیږي چې د قبایلي علاقو د عوامو کوم ډیمانډ یا د سیاسي پارټو کوم ډیمانډ چې دغه لپاره موږ تحریک چلوو یا په هغه کې موږ د حکومت له وخت سره کینو و چې کوم ډیمانډونه دي چې هغه موږ ته پیش کړو موږ ان شاء الله ولزیز پدا کې چې کوم د ټاسک فورس ممبران دي هغه باندې چې چا ته حفاظت وي هغې سره به کینو هغه به لرې کوو خو چې څوک هم د حکومت نمایندګي کوي هغه به د انضمام حامی وي و هغه به چې کوم دی عدل یا انتظامي او مکین نه جدا جدا ایسې قبایلو له غواړي که نه غواړي نو ان شاء الله موږ به د سیاسي اتحاد سره شانه په شانه په هر ځای کې ولوړو موږ به نمایندګي کوو د تاسو په قومي اسمبلی کې دننه وہ چې په 17 تاریخ کوم اجلاس ہے ان شاء الله ولزیز باقی به تاسو وکړو چې په هر صورت موږ په دغه باندې خبره کوو وہ چې دا کوم خلک اوس دا غوړي چې مالیاتي کومه فائدہ رسیږي د تمو حکومتونو له نو پاکي انضمام شوی دی چې کوم د پیسو چې کوم ترانسفر کول دي یا هغه باندې دا نورې علاقې چې کوم د خوشحالول دي هغه انضمام شوی دی خو چې کوم را کوم کہ قبائلی علاقوں کا پودا میں قبائل صرف اور صرف جکم نے نمائ بدل شوی رو کہ اے پی اے نا جکم ڈی سی جوڑ شوائے رہے وہ اے پی اے نا جکم اے ڈی سی جوڑ شوائے رہے وہ جکم دے پی ایس ٹیم بدل شوائے تھی میری اس قسم جکم نے قبائلی علاقوں کا نہ جکم دے ادھر فوائد میں لو شور ہونے اکیلا سے جکم دے کا نہ تعلیمی یا پسیات کی جکم نے پودا میں لو شور لہٰذا دی حکومت چې کوم دا 50 ورځې کوم حکومت دی په دا کې چې کوم دی کنه ډېرې غټې ذمهوارۍ په حکومت باندې نورې هم دي لہذا د حکومت له د یادولو دپاره د دغې په هر فورم کې آواز اوچتولو دپاره نن موږ سیاسي اتحاد دلته راغوښتی دی چې سبا څوک دا ونه ویلي چې حکومت یې وخت چې کوم امنیزو د فاټه خاموشو یا په دا باندې د چا سره یې دغو په حقوقو باندې چا سره کمیټمنټ کړي دي نن هم د هغې یو پوینټ ایجنډې موږ حامی یو وه په دا باندې موږ د سیاسي اتحاد سره په هر ځای کې شانه به شانه به ولوړو هدغې لپاره د لایعمل ضرورت دی نن د دغه میټینګ چې کوم خاص خبره ده هغه دا ده چې موږ د دغې لپاره چې کوم پروګرام دی چې ګروپ وو په دا کې کله وزیر اعلی سره ملوېدل وي په دا کې د وزیر اعظم سره ملوېدل دي پدا کی کلی گورنر سره ملوې دل دی کا پدا کی ممبر قومي اسمبلی سره ملوې دل دی چېغه دې پر موږ لیاره جوړو کو حالات هموار کو یا غوس رټیمونه کی دو سیاسي اتحاد مشرو یا غوس رکینه او چا کوم مطالبه موږ دو چا دې اسمبلی په فورم باندې هغه او چا ته کی وې دغه مسالې په پوری توګه باندې حل روږي نن دغه میټینګ چې کوم دی سره په سره د موږ دغه مقصد دی په اړه وخت دی چې حکومت بل فرض پدا کی نور شینو کې لکه گیر وی یا غلا ټایم نه ملوي کی چې موږ ویری او کو غوس راکین نن به ان شاء الله ولر عزیز موږ ته ایجنډا جوړو پدا کی موږ چې کوم صدر د اسد سیف دغلن ز سپیشل ریکوست کوم چې قبل فاز دا ټایم پورا شوی وی نو ته چې کوم نه خپل کابینه چې کوم نه جوړګا اې دغه رینیول وکا دې راتلون کې شپې کوم یاشته دې پورا چې موږ پدا کی فوري توګه باندې ګامونه اوچاتو وہ دے قبائلی علاقوں چی کم دا موجودہ سٹیٹس تای چیغ لائین پاکستان ایکسٹین کو وہ بدا کی موگ ہر زوی لالوڑ شو ہر فرم بانے موگ آواز ہو چاد کو وہ صوبائی حکومت نونا سا تا پوزیشن پیری ٹول سا ملاقات ہو گو دا دخ پروگرام چی کم دے ایجنڈا دو ملگری دی چی کم دے نن دے دو تین کی پروگرام چی کم دے ام ٹیم دی دی وزب انشاءاللہ پا اسمبلی کی زتو سلا چی کم دے یا دے سپیکر سرا کبھی آئے ہو کتو سو دی نور قومی اسمبلی دی ممبرانو سره وی یو اول ته موږ د ټایمونه کیږي چې دا پروګرام مخ کې بوزو الله دې تاسو په شول وبو کیږي او سر شمیرت په خپل په فودره کوي دا سم په دې ځاله پانا دي چې دی وایي بسم الله الرحمن الرحیم زه اول خدای چې دې ملګرو غره لګتارو په سره کول نو ما زه شاه صفه وکیل ما د مومن دې سیمه او دته دا ارز کومه چې دا میټینګ